سلامونه فخيرنا سحر فخير څنګه تاسو خو سيادت خد یو بل فريش اپيسود فخير پختونخوا سره په هم پښتون باندې توقت تاسو مونږ ګورې لیدونکو او خېدو کې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او لیدونکو نن په پروګرام کې مونږ تاسو ته بیلابیل میلمانه لرو انټرټینمنټ سره هم ریلیټډ میلمانه دي نو یقینا نن به تاسو پروګرام ډیر زبردست وي ډیر څه ورته وایي چې خوند به تینه تاسو والی لیدونکو که تاسو غواړئ چې زمونږ د پروګرام کې تاسو برخه والی او مای ګاډ تاسو پته نشته دي دا غي د پر ډیر اسانه طریقه را هغه تاسو په واتس اپ زمونږ چې کوم واتساپ نمبر به تاسو د وخت په سکرین باندې ښکاري د هغې د لارې په پروګرام کې چې دی تاسو برخه اخیستی شي او د هغې نه علاوه چې دی تاسو زمونږ په پروګرام کې برخه اخیستی شي د ایمیل د لارې ځکه زمونږ چې کوم ایمیل ایډرس تاسو ښکاري د هغې د لارې هم او تاسو خپل پکچرز را لېږلی شئ تاسو خپل سیلفي ویډیو میسج را لېږلی شئ زمونږ پروګرام دپاره هغه به زه خپل پروګرام کې جدي شاملوم لیدونکو خبره داسې ده چې په شکل خو ختم شو خو گرمی لاشته کنه هغه رزم گرمی ډیره زیاته او جمعې پرز کنه اور نن هم کافی گرمی ده نو او بډی ډیره زیات اس کې کووید یا کرونا چې کومه ده هغه لاشته ده نو خپل ډیر زیات خیال ساته دا موای چې لکه نشته دی یا زمونږ زیاتره خلک دې سره پام نه کوي نو پلیز خپل ډیر خیال ساته زیاتره زمونږ چې کوم ده لکان جنہ کی دی نو دی وی چیر مونږ ته خونه کیږي حکم شنو تیر بچی داسې خبره نه ده دا د ټول لپاره ډیره زیاته سخت دی نو خپل ډیر زیات خیال ساته او د دې مفتی او مشوري او د اعلان تر بز غواړم چې یو د موالم د مینو روس بر آسان کیږو په خیر پښتونخوا تړې مشه یو ری بیا په خیر پښتونخوا ته لیدونکو او اوس ما سره داسې میلمناسته چې هغې د ځان لپاره خو ژوند کوي خو هغې د خپل ژوند یو مقصد دا جوړ کړی چې هغه څنګه خپل ژوند د نورو په کار راولي یا د نورو دپاره کار وکړي زه دا خبره کوم چې انسان د خپل ځان دپاره ژوند کوي نو ډیره اسانه ده خو چې د بل دپاره ژوند کوي هغه ډیره زیاته ګرانه ده او بیا په دې نن سبا دور کې چې موږ وګورو نو هر انسان د خپل ځان د مخ کېدو یا د خپل غم چې زما فیوچر به وي زه به څومره ډېرې پیسې ټولوم زه به څومره څه کوم او د خپل ځان نه دا نه خبر چې سبا به له ما سره څه کېږي خو هلته کې داسې خلک هم شته دي چې هغوی غواړي دا چې خپل وخت هغه خلکو لم ورکړي چې چاته یې ضرورت دی او خپل وخت په داسې کارونو باندې مصروف کړي چې هغه د نورو خلکو په ژوند کې ښېګړې وکړي نو داسې د خیر ښېګړې کارونه کوي له موږ سره د نوخار د سیمې سره تعلق لرونکې میلمه دلته ناست دی ریحان خان چې هغه یو فاؤنډیشن لري د سیدرا په نوم باندې ستړي مشئ ډېره مننه جی څنګه تاسو ښه صحت ښه دی جی نو تاسو خو زما د څه وته زه وتهیم چې تاسو خو زما د ښار نه راغلي د نوخار نه موږ اوس هم خبرې کولې او ما وایم او یس هغه زه پیژنې هغه زه پیژنې نو تقریبا زمونږ هم چې دی کوم ځونه یاد کړو نو موږ هم تقریبا هملته نږدې اوسېدو نو څنګه او نوخار الحمدلله ښه دی که نه صحیح ده ښه دا راته وایي چې تاسو ولې سیدرا فاؤنډیشن چې کوم دی هغه شروع کړو بیسیکلی ما خپل د یونیورسټي ټایم نه دا سوشل ورک ما د قائدی امنیم قائد اعظم یونیورسټي نه ما سبل ویلې دي ماسترز مې کړې دي اور سیدرا فاؤنډیشن بیسیکلی 26 نومبر 2020 کې ما سٹارټ کړې دي ادروائز خو ما ډیفرنٹ ارګنایزیشن سره کار کړې یونیسیف شو دغه شو او بل چې دا زما انسپایریشن زما مور هم ډیره زیاته ده ولی زما مور ماشاءالله کریډیټ هغې ته ځکه ځي چې هغې نه ما ډیر زده کړه کړې ده یو خو ماشوموالو کې زما مور چې ده زموږ چې کوم کلی دی د هغې خپل چې دی شرګړ دی که نه تعلق لري نو مطلب هغه خپلوان لپاره ډفرنټ سیزونه اغستل مطلب ما ته به خپل ویلې چې ریحان دا خلک دیدی له هیپ کول پهله به ما وته غوسه کولې چې دا ته څو کېدل ته نه سیزونه والې مطلب چا خپل مرګرو ته به ویل چې دا غریبانان دي مطلب یو دغه به کولو اگر خپل طرف نه مې کوشش دا او چې څومره داغې نه وشي د ضرورتمند خلکو سره هیلپ وکي او یا خپل ملګرو ته مې چیرې تاسو مسره صدا وستن کیږي ها ها خپل یو ډیر مطلب والنتیرلی به ډیر کار کولو سوشل توکي نو هغه نه زوز ډیر زیات انسپایر شوم اور بیا هغه نه پس ما خپل مورکه په نوم سٹارټ کو سیدرا فاؤنډیشن اور الحمدلله زما ډیفرنٹ دي کې سیگمنٹس دي
डेट मुंगा यो खुदमा ब्लड डोनेशन कैंप्स मुंगा लगाऊ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन सरा इंशाल्लाह ननम जमुंगा यो ब्लड कैंप दे देना पस इंटरव्यू ना पस जब जमलता द रेड क्रिसेंट ब्लू एरिया सेवर के दे जमुंगा हाउ मेन सेवर सर जमुंगा दे रेड क्रिसेंट सरा और डिफरेंट होप वेलफेयर बसरी फाउंडेशन दे आगे सर जमुंगा द बेसिकली द थैलेसीमिया पेशेंट्स थी नो अगी लपारा मुंगा कहूँ डेर शॉर्टेज देता उस तब पते यूनिवर्सिटी क्लोज थी डिफरेंट नो आका मशुमान यो जमुंगा ज़रूरत दे ची वीना खुद से शे दे चिस्ता ऑलरेडी मतलब अगर तो वर के दे के आफ्टर थ्री मंथ्स ता दोबारा दगाशी और बल आसिम रोग इंसान ला पकार है जे हर टाइम पास डॉक्टर आन वही चुवी नवर कवल पकार दे दादा सेहत द पारम खरा बिल्कुल दादा सेहत द पारम खरा او تھلیسیمیا ډیر ناوړه بیماری ده یقینا زمونږ په پاکستان کې دلته ډیر داسې مور پلاش ته چې اغه دا غي علاج نشي افورد کولای نو دا خو ډیر ځت خبره ده خا خا رهندره ته وای چې نن به کم بلډ بتاسو دغه کوي دا کیمپ لګوي نو دا به د سر ټایم پوری وي دا 10:30 نو والے 6 پی ایم پورے دے او دا یورس کیمپ او یورس کیمپ تے دا زمو جی دی پروموشن وغیرہ تا سو کڑی جی الحمدللہ فیس بک مانی زمو گا پروموشن وغیرہ شوی ڈیفرنٹ زمو گا دا کڑی اور می بی ابرار روگ صاحب عمر راشد ریڈ کرسنٹ چکم دغه دے پریزیڈنٹ دے ابرار بھائی عمر راشد اور مونگا سپیکر تم انوائٹ کریو انشاءاللہ گئی تم انویٹیشن ور کڑے چ سبا دے کیمپ کے مطلب حاضری رات ددی نمخ کے ممتاز دا بلڈ دا پارا کیمپس لگولی گا ہاں الحمدللہ کم کم زے کی منگا دا ایف 7 کی پریویس کیمپ زم ایف 7 کیو ائی کی ماشاءاللہ زم گا ڈیفرنٹ سیلیبریٹی راغلو ابرار بھائی عمر راغلو قاسم بھائی عمر راغلو زم گا پی ٹی آئی چی کم اسپیکر سو نا بلڈ دا گی ائی کی الحمدللہ منگا 50 پلس کڑو 100 تک رسیدلو ہاں او آغا ٹائم دا کرونا گا ڈیر پیکو تقریبا نو هغه کې موږ کافی هیلپ کړو هغه کې تھلیسیمیا نو د کوم خلکو ماشومان ته چې دا تھلیسیمیا دا واغې دا ځا کیمپ هم لګوي واغې د بلډ ضرورت تاسو سره څنګه رابطه وکي هغه موږ سره رابطه وکي مطلب راشي او بل خو آی ار سی خپل هم دغه دی هغه کې مغی راضی رجسٹریشن کیږي باقاعده ہاں ہاں وہی رجسٹریشن کی چکم نیڈی کسانی اگئی تاغی رجسٹریشن کی اور فری آف کاسٹ دا دغا لگی نو آئی آر سی سر دیتلی شی آل تا کی والتا نا بلڈ جی آغی تا دغا کی گی دارا تو وجہ دا تاسو وقتی میں چی لکم انگا دونا بلڈ چی دے آغا کڑو نو دونا بلڈ تاسو کم زی کی بزکا بلڈ خو سیف ساتل او صحیح ساتل چی خراب نشو دغا دی باقی دے بلڈ خپل دی دی دغا ایک دلی مطلب پراپر یو دی سسٹم ہی فریزر آغا دی کہ آغی کی سیف کئی اور باقی دا آغی کی پرو تھی اور اگے کی پراپر یو سسٹم جوڑ کر دے دا ددی ایچ 8 کی ددی آئی آر سی اخپل یو دغه دے بلڈ کیمپ پورا یو سٹور روم دے چاگی کی دا سیف کئی دی دی ہاں صحیح دا او دا د پی خبر نه یا د نور زونه د ثواب مردان نم خلق راتلی جی بالکل بالکل راتلی شی اگے دی دا بلڈ چکم تھلیسیمیا پیشنٹ سی اگے تدا مونږه هیلپ کولی شو سدرا فاؤنڈیشن اگے هیلپ کولی شی انی ٹائم انشاءاللہ صحیح ددین علاوہ سیدرا فاؤنڈیشن چکم دے داغی نور سے ایکٹیویٹیز نور سنگھ کے ماتا ستو ویلے زمگا یو خو بلڈ آگا پلیٹ فارم دے بیا زمگا رمضان کریم کی ریسنٹلی مگا رمضان کریم کی مگا داغا کھڑو افطاریان اور بیا یو چائنیز آرگنائزیشن دے آگے کی مگا اختر یو شو کھڑو معشومان لپار مگا گفٹس وغیرہ کھڑو اور دس زماں پلو اختر کی مگا قربانی ارینجمنٹ اس کھڑو اغه سیبلی ٹرسٹ دے ترکی اغه اغه سره کولابریشن سره ما دا فرسٹ زما چکم ایونٹ سٹول دی زما الحمدللہ فرسٹ ایونٹ دی اور الحمدللہ دا ډیر خر روان دی اور اغه نه علاوه موږ راشنز ورکو ڈیفرنٹ اغه مورا کولا چکم بیوا دی سپیشلی زما دا ٹاسک کی چې کونډی دی کمی مین دی اغه اغه لزو پریفر ورکوم چې اغه لزو دا ورکم ولی چې دا اغه سوکس سودغنی ذریعہ نه آمدنی نه چیزو کوشش وکم اور اگے نہ زیاد زما اس ڈیر زیاد زو کوشش کوم چدا راشن اگے خلق لور کم چی او لیج دی چکم ین اگر سو بیوا دی اگے ل پارا مونگ یو سٹارٹ اپ پروگرام سٹارٹ کرے دما چ اگے کی سمال اماؤنٹ زو ور کوم لائک مونگ اس کشمیر کی اور پراول پنڈے کی اور پر چار صدی کی مونگا خوین دلم گا اماؤنٹ ور کرے دے سوک چی دا سلائی کولی شی نو اگلی پار مونگا ڈیفرنٹ مشینونا واغستل آور کرل دا سی ما سو کی آس لگولی دی یو الک لیا گلا پار ما یو ٹھیلا واغستا چی ویزو زان لا مطلب
فرايز شو برگر دا سٹارٹ کولی شو مطلب انیشیٹو لپاره مونږه غی لپاره لکه تاسو د دین علاوه دا هم کوي چې چاله یو ورکوټه کاروبار جی بالکل شروع کې چې هغه په خپل ځان لپاره د حلال رزق ګټلې شي او خپل کار کولی شو مقصد لشي په دې دي چې چاته لاس ونیسي بالکل دا کریکټ چې مطلب کوشش مې دای دی چې زه راشن ورنه کوم هغه خويند لغې ته زه تاسو کوم چې تاسو کې د سو ابيليټي دا چې سو کولی شي چې زه هغه تاسو له کوشش کوم چې سٹارټ کوم لازمی خبر راشن بکل پوری زور کوم زمام خو بیک گراؤنڈ خو الحمدللہ خپل بزنس کوم اور دا فاؤنڈیشن خو یو خیګړ لپاره کو چې سوک دغشی نو دا سره مرستوشی مرستوشی بل سورونه خوین دی تاسو مونږ پینځه یو درې زما رونه دی او دوه می خوین دی تاسو ما شری کې شری نه زو سنټر کې مطلب خانو نورونه خوین دی څنګه دی تاسو ما په سعودي کې اغه اوس دلته اسلام آباد نه لګتا سر پدی تاسو په خیر خګړه دی بالکل زما سسٹر دا غا سیکریټریست دا سبي یې نوم دی او اغه زما کو فاوندر نوم دا او یو بل زما دا غیم ماشاءالله کیمستری کی ماسترز کړی دی ځوانا نو دی در سره هیلپ کړي او جی بالکل کارونو کی بالکل هیلپ کړي ماسترز دراته وای چې اوس دا ځینی خلک چې اغا کا نشي کولای کنه چې آی آر سی ته دغه کی تاسو ته وای چې موږ له بلډ په کار دی تلسیمیم بیمار د پاره نو تاسو غوښی جی بالکل بالکل اني ټایم زو غوښی لپاره سپیشلی تھلیسیمیا پیشنټ لپاره اني ټایم زو بلډ لپاره ریجمنت کولیشن د غوښی مونږ د خدا پته راغنه چې لکه زمونږ خزی ډیر زیات ټیلنټډ دی ماشاءالله غوښی د لاس کارونه ډیر زیات کوي او ډیر ښه نو که دا راته وای چې دا وخت پروګرام سو ګوري کنه او غوښی سو ضرورت تی چیرې ودرېګ مونږ ریحان سره رابطه کو زمونږ په دې مسله ور سره خبرو کې ادي چې موږ دا غنه مرسته غواړو نو کدا راته وای چې اغي به څنګه کول چې تاسو سره رابطو کې تاسو فیسبوک پیج ته دی جی بالکل زما فیسبوک دی زما ویب سټ دی تاسو په نوم نه کړو زما په نوم باندې دی او سدرا فاونډیشن باقی دا ټوئیټر زموږ اکاؤنٹ دی انسټا اکاؤنٹ دی تاسو موږ سره کانټیکټ کولی شئ زموږ چې کوم مینیجر سے اغا چې کوم زما اسلام آباد چې کوم کوآرډینیټر دی بالکل هغه به خپل دا کراولی او تاسو خو ور سره خپل بزنس هم کوي ګنه جی الحمدلله نو دا راته وای چې دا تاسو د بزنس سره سره دی طرف کې نور تاسو څنګه دی آفیس دی دلته کې یا دا کوم خلک چې تاسو سره کار کوي نو هغه د سره چارجز د نه علي خنالي ولنټیر دی تاسو سره کار کوي الحمدلله صدر فاونډیشن چې دی کنه هغه 50 پلس زما ولنټیرز دی ډیفرنٹ سټیز کې دی اور 14 اگست باندې مونږه ډیفرنٹ ایکټیویټیز کړو مطلب کې کټینګ اور ما ختم القران کړو خپل آفیس کې اور داسې چار صدې کې مونږه کړو څنګه تاسو خبر وکړه بزنس حوالے سره بزنس زما د پراپرټي بزنس ته غم زما مورکه په نوم باندې اور زما په نوم دی اس آر ایچ انٹرنیشنل په نوم باندې دی اور زه 10 ایئرز نه بزنس کوم اور ڈفرنٹ کمپنیز او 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 تاره توي چې دا بلډ نه علاوه چې نور تاسو کوم کیمپ یا خلکو سره هلپ کوي دغه پیسې دا فند زکم جن راځي دا مال زو اسپیشلی خپل ڈونرز ته زو ډیر شکریا کوم زما ولنټیرز ټیم چې دې زو غیر ډیر اپریشیټ کوم چې هر ټایم مال لپاره اویلیبل هي خپل ټایم وباسي اور دسي سي ډاکټرز دي زاسي انجینئر زما مرګری دی خپل یونیورسٹی غا بیا الحمدللہ زما سو فارن فرینڈز دی ترکی کی دی دبئی کی دی اگین مالا ډیر سپورٹ ملاوی گی اور ډیر اپریشیٹ کئ نو زو ډیر مطلب اگی ته دا غی شکریہ نه ادا کولی شم ولې چې یو انسان چې ستاله بارا چلو زه خو یو خپل ټایم وباسم خو یو کس چې تاله سپورټ وکي او تاله دغه هغه ضروری ځکه دغه فاندز نه علاوه دغه سپورټ نه علاوه خو سکی دی نشي نه بالکل صحیح دا واقعا ډیر لوی کار دی الله مو کامیاب لره خوشاله اوسه ثانک یو سو مچ راغله او زه ودم چې په اسلام آباد کې یا پنده کې زمونږ څومره اوسیدونکو نو غوښته به زار ریکوست کوم چې نن هغه کول چې شپږ بجو پوري اجي او شپږ بجو پوري شپږ بجو پوري لاړ شي الته کې بلډ ورک او د خیر خګړي په دې کار کې چې د ریحان خان او د سیدرا فاونډیشن او د دې چې سونه ملګری زمونږ کار کوي هلي ځل کې دا غي مرسته وکړي ډیر زیاته مننه ثانک یو سو مچ جی اوس هم دې سره یو ور کوډیشن دمالو واپس را ستنه کیږي په خیر پښتونخوا سړی مشه په خیر علی لیدون کو زدايه مچ انسان خفه کول ډیر آسان کړ دي انسان خوشاله ول یا خندول د ټول نه زیات کران کړ دي اول به داسې چې مونږ به یو چینل او هغه مو کتو اغینه پس چې دی بیا دومره ډیری چینل را لې
بیا غینه پر زونه ډیر اپس راغل چې هغه مونږ ګورو او پاغي باندې مونږ ډیفرنٹ خلک ګورو او بای په سکندونه کې مونږ تاسو انټرټین کوي سیده نو زه خبره کوم د ټیک ټاکر چې دا وخت ما سره دوه ټیک ټاکرز په خبرونه کې هم موجود دي هغه سره به دا خبرونه سبب خیر ټیک ټاک چې کوم دی هغه بین دی پاکستان یې هو لکه بیا هم د هغه خود هغه د کانټینټ په باره کې دا هغه سره به خبرې کوو ځکه چې دا خلک دي چې دوی په ټیک ټاک باندې بیا بیا موږ ته په فور یو کې راځي نو ما سره دوه میلمانه ناستې عبدالباسط او سهیل عثمان سنی خان دواړه ستړي مشي خوشاله اوسئ تاسو ټیک ټاک ښه نو دا راته وایي چې تاسو دواړه یو ځای راغلي ته د سر راغلي کدی تاسو سر راغلي دي ها او سواد کې اوسې او کوم علاقه کې یې تاسو منګور کې ما خر منګور کې یو وخت کې منګم چې پی ٹی وی ډرامې به وي او اخی زما 2016 کې زتلې اومده سنگ مرمر شوټلا نو آغا بیا ټونکی سرینا کیو نو زویا بهرین تلاړ مل تما ټراوټ فیش خوړلو نو دا که زمونږ اخیری سفر او چې آل د تلیو خو غینه مخ کې بچ کلمنګ ریکارډینګز لته نو ډیر ګرځیدلی سواد کې واکن ډیر خسته زی دی او ډیر مزدار خلګي دی زکه چې مونږال ته شور سفاره ډیر زیات تلیو مونږ کله تنگ شوی نیوز زکه زمونږ ډرامي باکسر میلم جبا کلام او دی طرف ته بتلو کنه ریکارډینګ د پاره نو درته وای چې ټیک ټاک باندې خبرې کو خو نور د ژوند تیرول د پاره سره کار کوي زه خو 8 سال دوبه کومه ها او یو تقریبا مارچ کرا غره 2020 کې ها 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 او بیا چې کوم دلته کې رول می هاسپټل لې ها اګه د نظام فارمیسی را بالکل حال پای کې دي سیمه خډیر خډیر اته کال مسافرین ډیر ډیر غټه خبره ده ها ها سیدا او تاسو عبدالباسط تاسو ټیک ټاکس مونږ ګورو خان عمر ته عبدالباسط درته وای چې تاسو په خپل د ژوند د پاره سکه ژوند ته رول لپاره هم ضروری ده ز میډیسن فیلډ سره تعلق ساتم از سیلمن فارمیسی کې سیلمن نیمه ها ډیر ښه خدا د ماته مو اوس وختي وي نجيبي وي ز سر زما ملاقات شي وي تاسو کاله مخ کې راغلي و ډبګری ګارډن ته تا نخ می دویان نه وی اغستی نه چا نه دم نه اغستی ډایرکټ تللی خو زه درغلی ما تاسو نه راغلی تاسو نه میټوګراف اغستی او او ها نو ماته نه دی یاد خیر خطا واست یاد دی کنه نو اول تک یقینا ډبګر ګارډن کی زمونږ ډیر ډاکټرانل تک یو سیږي ډیر خلک ال تک زی ډیر میډیکو زسم ډیر مین زید کنه جی بالکل خدا رو ډبګر ګارډن کی ویل دا ټول ډاکټرانو دا تاسو راغون شوی دا بس شروع نه ډبګر ګارډن دغه شوی دا شان لکه اوس ډیر دغه کول ډبګر خود دغه د پار موسیقي د دې لپاره هغه اوس بالکل ختم شو الوک زمونږ کوم تاسو قبضه کو زګه نه مونږ نه قبضه کړی قبضه کړی زمونږ ها زګه زمونږ د موسیقي سره وسو کنه ډبګر ته کنه او کلچر ال دغه کلچر ډیر زیات لکه او د میوزیک سره تړلی خلک چې کنه او موسیقي سره تړلی خلک بجاتر په ډبګری کو نو داغه دی خلګو چې کم دی دیغه قبضه کو ډاکټران ټول تکې نه ست دی خپل میډیکو زل تکلو کو غریبي غریبانان خو دی خبر چې نه نه غوي خو غوي خو چې د غر په سرم کې نه غوي خلګا ځان رسي خو شي کو غوي ست دی زل لاټ شپ کېټو باندې کې دغه کسان له خلګا ځان رسي ها او وی ګور موچی لاغه سړی زی چې خپې سوزي نو چا چې ضرورت یې غبار زی ته ځان رسي اب ارز ځان رسي کنه صحیح ده ها نو دا ته وایي چې تاسو د ټیک ټاک تر اتک څنګه وشو دا خو زه دوبه کې جاب کولو او ال د کی ایکسپایری د پاره مونږ ترو مارکیټ ته ها یو دوست مې دا ثوابه یې ده اگر اته یو جلاسي وای پر غلې ده ما یې اف دې نشم یو سکولې خیر چې واپس راغلم خپل روم ته نو بیا مې وکزن د ډاکټر کیس اته مې چیچ کړو سره راځي کنه واتس اپ راځي کړو وې دا اپ انستګرام دې خسته او دا مطلب فنی ټایپ ده کنه هغه چې انستال کو بس کنه بیا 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 مو ډیلیټ نکو یو د بدرې لپسینګ مې وکړې هغه نه پس بیا ویل چې را لپسینګ له خوند راکوم بیا خپل اون کانټینټ ترور خپل ویډیو جوړو سو ویډیو زش فنی ویډیو نه لکه څنګه کانټینټ عمل تکې جوړ شروع کړو نو زیاتره رستا صبح په دوبه کې څه کانټینټ بیا برا سودل تکې دوبه کې فنی ودل تکې فنی ده ښه خو مطلب فنی کې ټایپس دي یعنی یو داسي چې هغه خپل چل چلم فنی کوي خو زما داسې چې سیریس لګیم او لاس کې بس فنی وي ها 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 صحیح صحیح دا خو اوس مونږ دینه ګورو ته په سوچ کاله کوز وته زوې مچي
سی یو فنی ټیک ټاک مونږ لمدل تک جوړ کې مونږ هم سره یو نه مونږ به خیر دی بالکل شاته یو आवाज کې تاسو له سپورټینګ ایکټرز پکاري نزو دی تاسو له ماته ارګل دی تیار کړی خو تاسو ټیم راکی څنګه مونږ پورا ډرافت تیار کړی خو تاسو سره بس اوس ټیک تا صحیح دا او بس تاسو کون تاسو کلرالی ټیک ټاک له سمو ټایم زه بیسیک ما تاسو ته زما میډیسن فیلډ نه اینه پس بیا ز ډیسټریبیوټر کیو ما نو افیس کار بو نو افیس کې ځان لومه بس ایک دو کا آرڈر بہ وغا بہ اوشو بیا بس آفس کی زان لوما چونکہ فیس بک بہن ایک کے اما دے نو زگہ باندھے نما تم یہ عمر گری ہوئی منہ سرا شاگرد ہو اور ما بدا ایڈیٹنگ وغیرہ کوسنگ چوس کو ویڈیو گانے کی دغه شان زما ډیر شوق ایڈیٹنگ دا کروم وغیرہ ندا دا دا ټیک ټاک نمخ کې به تاسو کو څه د پاره په چا سم زده کوم فیس بک باندې مجي سي په دغه ټیوټوریل به می نو فیس بک باندې هم څه ورکول چا به تاسو عام ویډیو به می ورکول کله به فریم ساز کا غینه برو ته مو دغه شان ځان لبه می لایک ورک هغه دغه شان ویډیو غانې می سازولې بیا ما ته خپل شاګرد زمو سلمان جاوید نوم دین او غره ته چیرې دانې می پراغلی ټیک ټاک کو ډیر زبردست دغه کا چونکی زمانه شروع نه اکټینګ سره ډیر زیات لکه دا دغه ار یو انسان کی چې پیدا شي دا اکټینګ شوق ار چا کی وی او چا ته سیزه ملو شي او چا کو سو او نو بس ډیر خپل لیپ ټاپ ته ملو شو دا موږ ځکه موږ مخکې به کو خیال هم کړینو موږ اکثر کور کې هغه کیمرا ومره ساتل کړ موږ دا کزن یوزیشن موږ خپل به یو ډرم موږ اوس خبره سوري وکړه زما پروډوسر وي او یار چا کی نی خو دروغ مو نه ټالنت بار چا کی نی خو شوق دار چي شوق وي شوق دار چي کنه داسې بو خا خا بیا ز خپل الفاظ واپس ها دا موږ بیا درکو یا نه درکو دا الفاظ غوستا موږ 1999 کې موږ یو ډرامه کړو په کاکا صاحب کې سوات دغه کې دی دغه رختم کړو په کاکا صاحب خو په دغه کې نو خار کې دی نه سوات رختم کړو کا اغل ته خود غده پیر بابا 99 خبر ده کنه نه نو په 99 کی کاکا سے پالت کیو ما سواد کیو نه نه په تم 99 خبر ده اغه دغه ما نه دی دا خبر دی دغه خبر ده 99 خبر ده کنه بیا صحیح او نو مونږ یو ډراما خو په ساز کړو او غلطیا نه نیول کې غټه کیمرې به وی سی آر ولا غټه کیسډیو پکې لګې دی مونږ خپل یو کزن خپل کې وځي شو ډراما ساز کړو او سب وری غشت دی لکه مونږ ټولو کې دا یو دغه وو تعلق ساتو کنا نو اگ ٹائم کے مونگا تعلیم ہم کو تقریباً ٹائم کی لسم کے ہوما 99 کی نو نم شو کولے لگا فیملی سپورٹ اور ریسپانسبلٹیز دم رو تا صبح زګه چې 10 نه دغه شونه 10 نه پس 99 نه زو جاب تر اوتی جاب تر اوتی هم دی میډیکل فیلډ تر اوتی ها او به تاسو چې کوم دی شاګرد وچ د سیو اپ راغله د تاسو هغه باندې را لې نو بس زه بوزګار هم بس ټریم پیو کوم یا به خون راک بس سپورٹ بډې رزق هغه ټیم کې خټول یو سرور لکه ار ملک نو پکې ویډیو شیر کړي سپورٹ ډیر زیات نو سړی خپل انکرج شو نه سپورټ هم کنټینټ هم ائیډیاز هم ډیر رات لګا نه نو سړی بخپل چې یو ویډیو بتا پوسټ کړه تاغه بتا ته ریسپانس ملو شو تا کې به انکرج پیدا شو پېښ نو بس هغه نه بس کېدل کېدل الله دې دغه تر رسول مقام ته زموږ سوچ کې منو ها اوس خو یو اکټ تاسو کوي خوخه دې خدا خوخه می یار زه بلاک کړم پتہ نشه چې ولې تاسو تاسو چې شو کړی غنه پسې بیا ما سره دغه نه دی کړ خبر نه دی کړ تاسو شیطانی ما تم د ښکاری ستا ویډیو غانې بډیر فور یو کړتلې نه ما وی وزره غځ دی ته وې مشتا بلاک کړ تاسو شیطانی کړی دی کنه نو هغه دې نو اوس خو پکار دې چې مونږ د باسیت نه اوس د کروم نه د خو ځغانم چې باسیت دومره ټالنټډ دی یقینا د چې مونږ کله ویډیوز ګورو ناول مونږ د باسیت سره چې کوم دی یو سچویشن د چې ټیک ټاک دی یو اکټ ایکٹ ا چې لګیدا سوچو کې دا وخت دا کیمرا چې دا موبایل کیمرا دا او دی باندې تاسو ټیک ټاک جوړوي نو هغه سره خو یو پارټنر پکاره چې ما سره او کی زره زره هم کنه کڅوک سپېړي خو سره ناس نه ها ها سوک سپېړي ول نه نه زه دا سره ناس نه مخه ماته سټوري وایي زه به سره ریسپانس تر کوم سچويشن نه ته وایي سچويشن ته وایي نو استاسو یو دغه دی پای باندې بیک ټو کو کنه کم یو هغه شینو ماما او دغه چی کړو تینو سبا خوراکونو یره فروټي فروټ کې زمست د شپې د خوشو ماما نه ته شینو ماما وي او زه هغه شهزاد ګل ولا دغه کوم تاسو چی کړو او تاسو یاد يم تاسو سوال کړ او ما یاد هغه دغه شین شاپ تاسو د لاګم یاري تاغه اوکے ډن استاسو دغه دی اوکے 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 شینو ماما د دی افریدیانو په فروټو کې څه خوخي
صاحب نو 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 سوري ما خپل ډایلوګ ير دي شنو ماما ستاس په فروټ کې څه خوخي ها او جواب به در کوي بیا نه نه جواب ایک جسو تا شنو ماما خوراکونو کې ستاس خو ته ير خوراکونو زما فروټ خوختي او د دنه تاسو کنه دی خبره ما تر اوه جواب بیا ز در کومه شنو ماما ستاسو په خوراک کې څه خوخي زما خو دي خوراک کې فروټ خوختي ها او دنه تاسو کوي نو افریدی سے استاد سے خوختی پر پرو لے چ زما خو فروټو کې کباب خوختی صحیح دا یو خپل چې تکم کې کنه خوخه سره هغه کریکٹر ډیر مزیدار هغه د پر خوخه پکاري کنه زګه چې یو سو ډېلا کو کوم غره بس بیا ورسو چوکرا والی کو تر اف چوکرا اخلي تاغه ایک کې خورازا ها په تاغه کینګ ډیر کنه خدا سي کنه دی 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 کسر وهل یو خو سره سنی خان وهل نه کین آغه ټول زور د لاسونو په ټول زور خوې ته تللی موږ دا سی بیا غوې چې ما ولی بلاک کینه بده بلاک کینه د سن نه اوس موږ سره اکټ شي کم دیو ګورو سره ټیک ټاک زما سره به زبا در سره مچ تاسو په دنو کم د تاسو سخ وخې لري زیات سیدا که پښتو کې کوي که اردو کې کوي پښتو کې به پښتو کې سیدا تاسو به چې ما په فروټ کې ډرای فروټ زیر خوختي بیا به زم چې ماتم بکور کې د مین نه چوارو وي गूगल सर्च कई सुख सकई सुख सकई और ज्यादा सुख लतीफो बांधिम कई जी और लतीफो ज्यादा लतीफो यूज कीगी और जमाप आइडियाज की ज्यादा फेमस चिकन दी हगा मतलब मा सर फर्स्ट ने शिवी दी नो मा हगा रगस मतलब दल तक से खबर होशवा अजान सर हैंड्स की वे नोट कमा और आगे ना फर्स्ट चिकन दे भी आई माने अखबल कंटेंट जोड़ो मगा ना खा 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 सही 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 खा और ये बासी तासुरत दा हुआ है कना चिले का ستاسو او زمونږ چې نور ملګری دی ونځ خپل په ټیک ټاک باندې ځینی خلک ټیک ټاک ته بد وای وای چې دا صحیح نه ده او دا غي وجه دار چې نن بینم دی او بیا بیا بین کی نو بخپل ته چونکی ستاسو دونه ټالنٹ چې دونه کلونو نه دا پلیټ فارم نه ملاوي دو بالکل او ساته داسې پلیټ فارم ملو شي فالوورز یو تا خپل आवाज خلکو پوری او پیژنګلو دی پیدا کوونه نه غوځره چې تن ماستر پروگرام کې ناشتي نو ته ټیک ټاک باندې کیسه وی چې او خلک صحیح وي که غلط وي یره چې تاسو د لند مثال درکوم کنه چې اوس یو چاړو والے اغه ته یوز کې کنه فروټ پی کټ کوا دغه ته دغه شانتی یوز کې اوس بل سړې کریم د پاره یوز کړي داتا باندې ډیپند کړي اوس اپ ته زیخه د پاره یو خه کانټینټ دغه کوم ځین چې د بل مسافر د بل دی مشکل حالات کې چا په مخ خندار اولم زیدی د پاره یوز کوم صحیح شو وی او چ سره لام د سوزی نو تاسو هغه کسان رونی سه کم چې د ماحول کې دا کم جنگ جګړې پیدا کی نفرتونه پیدا کی تدای تدای زدای متدای پلو کې هغه ډیوایډ دغه پیدا کی کنه تقسیم پیدا کی نو پکړ دای چې اکشن هغه کسانو پسی واغ واغ چې کم چې خ کانټینټ سازي فنی کانټینټ سازي او زمغه فنی کانټینټ تم چاته سو زم خدا دغه چې چاپ مخ باندې خندار اول دوه مشکل حالاتو کې دوه سخت حالاتو کې آ سڑے کور کے ناستے بند آر سب بالکل فل سٹاپ تھی اس دغا نشتہ دی نو دا بند کو لگا نندی پکار اس ماں تا تلن مثال در دغا مثال جتے خی اس کے خشے دے چیزے بد یوز کوم بد دے زنی تاسو بسوائے زو خدا غیر غوانا جو لکر اسی ایپس کو بلے شی دی لائکی دا نور بلے شی دی تاس ٹول تا پتا دا او پائے کی لائی ون دی فرسٹ اول خو بدا گوئی میں چی لکا د ټیک ټاک نه چکم نه لایک لایو تقریبا دوه کاله مخکې باندې شوی پاکستان کې ها په نور کانټریز کې ګلاو دی د دوبه کې بخپل ما دوبه نه چلو لري لایو خو خپل هوټل د کې مسله دا دی چې کم ریزن ور کوي او د دې کم ریزن ور کوي دا په هر یو اپ کې شته کوم سرچینګ کو نو په هر یو اپ کې شته او د نه زیات دی نو حیران دی نو به ټیک ټاک ولې ټارګټ دی تاسو نو بس ټارګټ دا چې ډیر زیات یوز کیږي په هر موبایل کې یوز کیږي او خپل هم یوز کوي هر یو کس یوز کوي هغه پنړې کې د ټول نه زیات چې ما غره په ټوئیټر باندې ریپورټو کتو د نړې پنړې کې دنیا کې د ټول نه زیات چې کوم اپ ډاونلوډ شوی دی هغه ټیک ټاک ټیک ټاک دی او بل لای ډېر کم ټایم کې چې کنه دوی مطلب دا اول دا بل نو کنه سو
میوزیکل او انا چکر چنشای ټیک ټاک تا عزت اور عزت مطلب بر لاړو کنه اغه نا او دویم دا چې دجکم دغه مون تر اگای کنه چې دا پدې کیداری او پښتانه او دا مون یو بل نو پپته نه په ویچې دا ولې بین کزا سورم ټایم دی ا پاکستان بجلی دې سازا کړی بجلی لاړو بجلی رااله ټیک ټاک بند شو ټیک ټاک ان بند دا ان بند شو بس دا خبرې دي صحیح ها ستاسو خبر خپل باندې صحیح ده او باسې ډیر ښه اگزامپل ورکو چې هر څه چې دی هغه خپل پازیټیو او نیگیټیو اړخ لري خو بد اړخ لري نو په خلکو باندې ډیپینډ کوي چې څنګه دی او داسې ډیر ایپس بالکل دی خبره صحیح ده داسې ډیر ایپس چې هغه مونږه وینو په هغه باندې هم ډیر څه دی خو خبردار چې څنګه تاسو وګورئ کنه زمونږ په دې سوسایټي کې هم داسې یو خبره ده چې څوک ډیر مشهور شون هغه پسې ډیر زیات لګیږي بالکل کنه هغه وټخل هغه وخندل هغه واغستل هغه لاړو هغه راغو وستا مخه لختر نروس زما د مرګ خبر سونه خور شو نه بیګا مې د نیوز خبره شو او دا خو کنه نو نو زه فکر کوم چې زمونږ په ځای کې عام خبردار چې کله یو کس تر کې کې یا مخ پوران دی زی یا غسر جوړ دی نو هغه که اپ هم ولی نه دی هغه اپ سره او دی اپ باندې دا شری سٹارټ شو په ټیک ټاک باندې کله به یو رټینګ کو سره پکچرز به اور لگا نه گاڑی او ایکسیډنٹ او هغه به مړ کو کله بل کله بل نو اصل کې بندول دغه اکاؤنٹس پکار دی کم چې داسې کسان مطلب داسې یا غلط دغه شایع کوي کنه هغه بند کوي پوره خو اصل کې دومره خلګي یوز کوي ما خیال چې دا غي د پاره هم اغي خو ډیر ډیر زیات ملیونز باندې ویډیوز بن شو بلاګ شو دا په خپل ډیر بن شوی دي پای کې مات اسم نه خایدل چې بده کې لکه سشتا اس په کوم دی خو هغه بلاګ شي زری او بلاګ شي چې خلک په ریپورتس کوي او پای درو ریپورتس هم نه صحیح او پته نه نو I don't know چې کوم خلک ناست یا خو بدای چې دا غي به فالوور کم ویوز بنالي نو زمنګ نه بچل کی نه چې کلم زه یو پوسټ راشي کنه وای چې ټیک ټاک پین شون ډیر خلک په خوشالۍ نو کوم دا مخ کوي چې درو نه زیات لایک نه علي ها باسي دا راته وای چې تاسو کوم کریکٹر چې کوم دی کنه کوم چې تاسو د سونیا شاه سره پلی کوي د علی شاه سره پلی کوي کنه اغه یو اغه کریکٹر دی کنه ساده غوندي دا کریکٹر د کوم جنرا وړل دی دا خو بس هم دی سوشل میډیا کې ګورو چې کم کس وایرل استا خبره به شي نو بس مونږ و چې راشه دا وایرل دی او کم ان دغه کنه نو بس مونږ هغه دغه کو کریکٹر دغه اوس چې هغه اوس ګورم زه تاغه هغه ما یوټیوب هم فالو کړی تاغه چینل زه ګورم چې دا شانس کلیپ راشه زم دا زما د کار دی نو زه هغه سره خپل سکرپټ تیار کوم نه خدا تا خو ځان ماډرن کولم شو دا ځان دی ساده کړي پکې ولې دی یره زما بس سادګي خو خده زم چې ساده وای چې بس څنګه چې زه هغه کانس چې دغه شانت فازه دې کم کم ځای کې فالو کړم دا راته وای تاسو می ها تاسو می نه فالو کړی درو خو تاسو نشم ویلې نو څه چاره وسې ګل بیگا می فالو کړی بیگا می فالو کړی مې زه وزه من نجیب زو ویډیو کا ساده ما بیگا می فالو کړی او مای ګاډ ها صحیح ده تاسو خبر وکړه چې زه دا کریکٹر دې د پاره کوم سادهګي مې خوخه ده او هغه کلیپ زکه جوړوم زکه چې سوق په ټرند کې سوق مشهوري نو هغه سره ولګه دا خبره کوم چې لګه دا خو یو منل خبره د سونیا شاه مشهوره خزه ده بالکل صحیح ده ځین خلک چې د انټرټینمنت د پاره ګوري زیدا ځنی خلک دا غي اغه فوټی چې دی دا غي شخصیت یا دا غي خبري ایون ډیر خلک په خپل یوټیوب چینلز چلای بالکل چلای پی سی دی ټیک خلک چلای دا بالکل او بدم ورته وای غنه بالکل نو تاسو دې ته څنګه ګوري چې آیا د یو کس نوم د یو کس پرسنالټی تاسو یوز کوي د امین لیک زیاتره خبر چې ته ته د یوټیوب نه سره پی سی راضی خود رزق راضی کنه او مونږ خدا ذکر چې کم نه ته رزق راضی باید ریسپیکټ ولري باسید چونکی تاسو دا غی خلاف سو روستنګ سو بد خبر نه دکړي او کومیډي کې همیشه تاسو هغه غسې دندره توي چې ته دې خبرې ته څنګه ګوري یاره زه خودی ته ګورم کنه چې دا هر چا خپل لایف دی او صحیح شو اوس کو هغه ډیرم دغه ګوره چا سره بد نه کوي صحیح شو دا چا رزق کې ګوتې نه وي صحیح ده هغه چې څنګه د خپل الله ګور هغه غریب ډیر مهنت کړي ډیر کوشش وکړي چې دغه زینا سیټ تشي اوس ریسنتلی ما یو ویډیو کته کله وی سکول کوله او کله وی ریسټورنت کوله هغه هر تر امکان کوشش کړي دي دا فیلد چا نی خوخ چې ارزه کې تلال شو تاسو بد نظر ګورو کنزل بد ری تکي دا به یو انسان هم زم چې نی خوخ ار سړی غوا چې چر تلال شو زما دي لګی عزت نو هغه هر تل امکان کوشش کړي چې زینا سیټ تشم خو الته سوکس مونږ پښتانه او چې ته بد کار کې دا کاستا غلط دی خو زه تا سپورټ کوم جره دې زری دی باسم کنه اغه وی ما سره سپورټ وکې زنه کوم دا کار سوک مخ کې شو سپورټ لور علل
جز تا سره ما کوټو ریسټورنټ سازي عزت تا ته حکم ته خپل صرف نوم استعمال او انکم چې کم راځي 50-50 400 پورې غي ته ویلې دي اغه پر خوستي مو چې بیا غریبه روډ تراله خرچي ډېر دغه اغیز غریبانو دغه فن زده دي بل غي فن لاس کې شته دي نه اغه کوشش وکړو چې سکول سازو نو ډېر کسانو په روستنګ الټو کو چې ته په سکول کې دادا مګه د خلکو د سر نه صدر راخکلو کې ډېر خيو ډېر خيو چې په بدوي ډېر خيو کومه چاله د روټې ورکول واله نه یو کنه لګدا یو خبره ده رونا کوم کس چې رونا نه شي خبره ده کنه چې توبه نه اوذ بالله د خدای نه چا هم لیکل نه دی راوړي څوک چې دی اغه جنتی دی او څوک دوه سي دی یو خبره ده دا او ما خیال چې په دنیا کې هیڅ څوک داسې نه دی چې هغه با دا وایي چې زه بالکل پرفیکټ یم په ما کې هیڅ فلو نه دی په ما کې څه نه دی زمونږ پرابلم دا دی چې مونږ بل ته ګوته نیسو نو دا رانه نه چې درې ګوته امزان ته نیولې دي دا یو خبره ده او زه د اغه سایت خبر نه کوم صرف دومره ویم چې سونه دا اغه ویډیوز راځي چې تا خپل ویزی ګورم زه دا غي نه کنټینټ رالم زه دا غي نه کلیپ رالم نه تاسو صرف چې هغه په کم کور کې اوسېږي هغه وګوره چاغه څنګه کور کې اوسېږي کنه نو اغا نه معلومیږي چې سو ته وي کدی غلط لار باندې تل نو دیو مو چته په بنگلور کې اوسېده ول دیو ډېر فرنیچر او ډېر وای فای ځکه کې وای فای ځکه کې مو یو کال لګولې غي مه ته ټولي ویډیو غاین کنه نو دا یو دغه دی نو الله دې موږ ټول ته د نیکه هدایتو کې چې موږ نور مخبل ژوند ته پریدو موږ مخبل ژوند کو او کدا سی وښی نو مخه له زمنګ ډیره مسلې به هر شي کنه صحیح ده ها نو سره اوس دارا ته تاسو وایي چې تاسو وعده کړی دی ماشومان مشته زما خیر سره سلور ماشومان ها صحیح ده لو میرج دې کړی کارنج ارنج میرج بیا لو کې بیا لو کې ها صحیح ده ها نو دارا ته وایي چې تاسو طرف ته داسې چا د تنوی ویلي چې را د تاسو کې داسې مکه وایا دا نو ما نه تاسو کړو زما چې کې مور پلان مې نه دی الله دی بخي مشرور مې دی هغه ما سره جسته لکه فرندلی نو ما غي ته ویل کنه چې دا شان لکه زما رور زانی سے نه وای او بس خاندان کې مشر یو نیمه هغه وای دا شانتی نو ما وته ویل هغه مو شان دا شي زنه ګورم نه او ما وته ګوره ز خپل کار کومه 8 ګنټي ډیوټي کوم ما شومان لټیم ورکوم زمام سے انټرټینمنټ په کار دی کنه زم انسانم زه 24 ګنټي ډیوټي کې 8 ګنټي ډیوټي کوم یا کور اخوا دی حکم دا زما انټرټینمنټ دي سره زه خوشاله یم دا زما انټرټینمنټ شو لو به مو به زمانه شي چې بار یار دو سره غزم دغه شي کنه دا زما دواړه چنن یو زی شوی تاسو دواړه موږ د پاره یو سکیټ ولې نه پېښ کوي نوټ ټیک ټاک سکیټ یره اغه مایند سره موږ تیاری نه وکړي دغه زه کارته یو نو ولی اغه مایند سره تیاری نه دی وکړي ټیک ټاک چې جوړې نو اغه سونه ټایم ولي او سکریپټ هم مخکې تیارول غواړي کنه نه نو د سکریپټ د پاره څه دا اوس چې تاسو ته وایم چې یو سیس باندې سوچ وکړي نو نشي کولای ساده ګول او دی چې راځي موږ چې دلته راولو کنه زموږ نار سو ذہن نه دغه ډون اکسایټډ موږ دلته نه اکسایټ د وژن موږ بس سره دا کنه چې موږ خپل کنټینټ جوړو کنه ما مالف سندین مخکې پرې خره اوکې اولس موږ خو هم نه او چې کله خدای خدا وی چې زه د سونیا چا دی ګورم نه دی یوټیوب چینل ګورم او اینه کلیپس ز خپل کنټینټ تاسو چې تاسو لطیفه او داسې زونه ګوره تاسو چې لپسینګ ما پرې خې ده کنه نو د دې نه علاوه چې تخپل کنټینټ جوړې کم جنرالي زخپل کنټینټ خو مطلب کله تاسو ته موږ کنه سره سره لگا زبته یو دوه هفته مخکې خبرو کما زما ضرور لور ده نن سمره ماشومان کارټونان ډیر ګوري او ټول لاسې موبایل کې کنه ما غن اډو د دم لبوتله چې دم لبوت نه معمولای ته مولات وځ پتا ونه پیریان دي نو به چې ماشومان ته پوس کومه ماشوم دې ته کارټونان ماټونان خرج به کوم رکیو دي چا وخکاري او ګر ما ته نه پسا کې ته خیاوت په موبایل کې داس سم مطلب واقعیت شي کنه نو غن زه هند سوالم او جوړ کوم دا سي مخه مخه سره وشي کنه ها او نو مساغه بیا مطلب صرف ايديز واخلم نور ویل کو چې مون سو ویل مساغه وش دغه مایک لګې درې او بس ټیک ټاک می تاسو کتل دي ان اف کورس باسیت خو اختر کې مډیر خسته د اختر نمخ کې مم ډیر خسته خسته ټیک ټاک جوړ کړیو سیوای د خپل خواخ نه غنه هغه من لګه دغه کړې ده کنه خفه شوی ده نه ها سي زه هم چې تاسو نه تعریفونه کو نو پروګرام چې ګور کې دي چې نه ما سره محتاسي چې ما سره ډیر ډیو ټیم کړی ځکه پس ما سره څه خبر نه ده کړې دا زه اوس ته راغلی کنه نو سوري وته وکا او تا نو تد تد عجیب خو هغه دی خواخ ده ولی بنه کې تا تا غی لور لس وړي دي اختری دی ولا وړي دي شبرات دی ولا وړي دي اسی خبر نه خبره داسې ده چې هغه ولا زوړم کنه نو په کار خنور ورم کنه نو ها
وړي دي دي سا او وړي مې خو کار خو لا نوړم کنه پټ پټ ول نه نو اخیری دا و چې بډول مونږه خدای رواج د کنه چې د جنې د غوړو د اختریا د غوړو نو لګ ډیر لګتا سو به اشتیا خو خګړه نو دادا نو دا دنیا خو خبره شو چې دی اختری او اختری وړي دا ټول دنیا په مخ کې اوس پټ پټ نه او برخه دا اوس پټ پټ نه شو واسي نو برخه واته زموږ برخه ګوره موږ سوشل میډیا لو برخه سي هغه ته یو ویډیو ډیډیکیټ کو داستا برخه شو ښه ډیر ښه دغه برخه ښه ډیره زیاته مننه چې دواړه راغلي ښه کار کوي ځکه چې ما ویل ساب سیګمنٹ په شروع کې چې انسان خفه کول آسان کار دی انسان خندول د ټول نگران کار دی تاسو الله ټالنټ درکړی دی ډیر غوړه کار دی چې دا ټالنټ تاسو د ټیک ټاک تلاري خلکو تراولې اغه انټرټین کوي دا ډیره زبردست خبره ده دا غی نه خپل خبره ده چې تاسو خپل ځان د لپاره حلال رزق هم پیدا کوي خپل کار باندې ځکه ځنی خلک چې کوم دی غیم ټیک ټاک ته کار ویلې ده کنه او نور ژوند ته نه پاتې دي نو دا سینه ټیک ټاک یو انټرټینمنت دی یو اپ ته څنګه چې نور اپس وی مونږ اغه یوز کوو نو دا سه اغم یو اپ ته نو د ژوند انسان نه په کار چې ځان اوباسي ژوند پری دی انټرټینمنت د لپاره کوي ځان به مساسو خبره باسي توي چې زب ځان هم انټرټین کوم او نور خلګم او واسید خودم را خیسته خیسته ایڈیٹ کئ او زوس چونګی په خبر کې نه مکنی ما پتا ته ویډیو غان د لګی زما ویډیو غان ملک کرما باندې ایڈیٹ کا دا حسانه خبره بس را سین کوي زو ایڈیٹ کوم در لګم خو زه سره خوا غو نه ټالنٹډ نیم کنه ډیر زیاته مننه چې را لګی زه من شي کامیاب اوسې ډیر مننه ثانک یو سو مچ جی خالدن کوز ویر کوټی شان د مواله واپس را سانی کیګو په خیر پختونخوا تړې مشه یو ری بیا په خیر پختون خواته لیدونکو اوس ما سره داسي او مل مناسته چې هغه سندرغاړي دي سیدا دغه تعلق د کرک سره دي او هغه سندرغاړي خو تاسو چې او کې سید سندرغاړي دي نو بیا دی کم اس کم پینځه جبی زدي سیدا او دې سره به خبرې کوو ما سره د پروګرام کې ناشته اسمت الله ستړي مشي ستړي مشي ناتیش تاسو خی سیټ خدي په خیر یي په خیر راغلی یي خل الله شکر تاسو څنګه دي الله کرم دی بالکل ښه نو اسمت الله دارا ته وایي چې شروع نه اسلام آباد کې کنه کرک کې وړ کواله تیر کړي دي ما هو انټرمیډیټ تک هو ما خپل کلی کې وخت تیر کړي دي او غي موجوده مونږ بلوچستان کې هم ډېر پاتې شوی یو کنه دا بوجي مې چې او غا فرنټیر کور کې ایف سی سپرډنټ هو تو غنا بعد چې کلا بوجی مې کلا 2005 مې غي کې چډې ته وشو د ډېر پرشن سره غي وفات شو بیا مون به بیا خپل کلی تراغلو کرک تراغلو چې بیا ما 2012 کې ما کلا انټرمیډیټ کمپلیټ کړلو ان بعد ما انجینیرینګ شوري کړلو میکانیکل انجینیرینګ او میکانیکل انجینیرینګ ما 2016 کې ما کمپلیټ کړلو او ما بیا ساسات وسره شاو کو چې زلور سبق وایم بیا غي سره ما ساسات ماس کمیونیکیشن جرنالیزم شوري کړلو جرنالیزم هه بس 3 سمستر شوري دي کم ځکه وای علامه اقبال اوپن یونیورسيټي ها سیدا سورونه خويندې تاسو مونږ پنځه وډونه یو سلور خواندې ها ها او صحیح صحیح او دارته وای چې کرکټ تکیږي تاسو بالکل بالکل اځه ها د کرکټ څه وخت دی کرکټ هو ډېر څنګه ورونه دي نو شګي دي او بالکل دا سي دي ريت زیات دي کنه پګې مون دا خلکو باندې خپل کله ډېر زیات ګران کم دي چې خپل ماشوم توپ تیر کړي دا سي بالکل دا سي خبره ده نو جرنالیزم او بیا دار ته وای چې جبې چې کوم احساس زدي کنه اکثرا نه خلک دا وای جبې زد کول ګران کار دي د زنه خلکو په یوځي کې اوسېږي بیا هم نشي زد کولې سيده نو ستاد شوق څنګه پیدا شو یو او د پنځه جبې دي څنګه زد کړي پښتو نه علاوه ما ډېر زوت شاو کو دغه چې د چکل وړي کوم کنه بیا د ما چې تیم فرند وو هغه په اسلام آباد کې پته کېدل چې کله و راغلو بیا کلی ته بخې کټل اردو به ښه ولا خپل کې اپس مې مطلب و اردو کې به خبرې کولې اردو کې به خبرې کولې ما مونږ ته ودان په اردو صحیح نه راتلا ځکه چې مونږ واسپینګ دغه چې مونږ ټول په هغه وخت تر کړو کلی کې مو وخت تر کړو بیا ما ډېر زوت شاو چې اردو چې دا زده کوم ها ته بیا چې بیا تقریبا باجه د بلوچستان ته لاړلم او بلوچستان کې ماشاءالله اردو به کافی زده کړل تقریبا د دریم سلارم کې موټل اردو زده کړل هغه نه بعد بیا چې راغلم پنجابي مې ماشاءالله پنجاب ته پنجاب کې مې پنجابي ټول زده کړل بیا ما ځات یو ملګری او غوي چې ما چاینیز لینګویج کړی غیتا فل ماشاءالله چاینیز ورتلا
ای سره بیا ما شوق پیدا شو چانی سره کنی پیل هډر ته مشکله زبان دے دک چے سوک چے ډرا مشکله لینگویج دی ما نمل یونیورسٹی کی بی ایڈمیشن وکړلو تقریبا ما 1.5 سال ما چائنیز لینگویج کی تیر کړو دغه چې کوم الفابت دی هغه ډیر زیات سخت دی نه بالکل یو شانتی ښکاری انسان تقریبا داسې مونږ چې تیم ای بی سی وایو کنه مې ای بی سی ڈی دغه خو الفابت دیم ډیر زیات کنه ای بی سی ڈی خو کم نه زمونږ الف بیم کم نه کنه د دې الفابت د چائنیز ول ډیر زیات دی ډیر ګران دی او ګران هډ دی او زیات ډیر دی داسې فار ایگزامپل اسه پپ مفت تن لا ک ک چی چی شي دا د الفا مطلب الفابیت دی او ډیر ته ګران دی بیا تاسو ایڈمیشن واغته چاینیز جبې د پاره نو ما بیا 1.5 سال مې لینگویج وکړل اوئے ہوئے ها نو غنه بعد بیا اوس نو سونه چاینیز زدا ماشاءالله ما 80% چاینیز راځي ها او لیکلو کې څنګه لیکل کې ماشاءالله ډیر خایم ها 80% بیا د ٹرانسلیٹر پاتې شوم چې نیونه سره او د ٹرانسلیٹر خایم د چاینیز د اف 10 کې بزم ما زبو دوی بو د کارپټس کلینو د چانه نه راوړل به بزم مارکیټ ته ورسره تلم مو بیا د هیلپ کوال ها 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 ډیر ښه ښه نو اوس چون کې د چاینی د چاینا او د پاکستان خو ډیره تاریخي دوستی ده د کلونو کلونو او ته مونږ سره نو زم چې چاینیز چې کوم دی اغه ته یو هیلو هاي خو ورته وایا نی هاو واه نه الته نه کنه ټي وي ته بنستا کیمرا دا ده اچھا اچھا نی هاو هاو ار یو نی هاو ما واه نه هاو نی نا او یه نه هاو نی چاو شمه منز زبا تاسو پر یو چاینیز کې غنه وایم نه او چاینیز وګانه وای دا تاسو ما خلاف ته خبري وکړي نه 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 ما تاسو نه هو باندې خو پویګم دي نور باندې پوی نه ما او ته ویل چې نه هو ما هاو ار یو په مې خپل جواب مې خپل ورکړ وای نه هو آی ام فاین نینا اینڈ یو وای یه نه هو آی ام فاین آی ام آلسو کوایټ وای ها او بن با ما نو ما ونه پښتل نه چی اوسه ما مې وات از یور نیم وات از اسمت الله ها ها ته دا وای چې هغه هلو لیت څنګه ایسا چټیانی څنګه تیریږي دا سه و یو ایش کوم و چش و شما ولا والله دی خدا لیونه وي دا سه وای کن نه لی دی پکېونه وي لی نوم دی لی لی نوم دی لکه څنګه چې نجیبا او ناغه ته توای چې ته څنګه یو چټیانی دی څنګه تیریږي څنګه بوته نه هاو نه هاو ما نجیبا خان ځته م لی د نجیب په ځای لی نوم والو نو څنګه نه هاو مالی وای نه هاو چټیانی دې څنګه تیریږي او وایو ایشه کومو چشه وشما پاکستان ته وکړه راځي نیلای والله پاکستان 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 نه پاکستان پاکستان چاینیز می پاکستان کہتے ہیں ها اوس به یو سونګ مونږ ته چاینیز کیو وای بیا ورته دغه مطلب مو وای ولنا ولنا ورشنګ چنګ ایشو کا تپی مینی چنګ چنګو گا ا دې دا مطلب دې چې آی وانټ ٹو سنگ ا سانګ سپیشلی فار نیو کمرز فار مای نیو वंगलायु तो छो जय में तिंगतावनी नीवो शानी वाश्यांग चाई वाश्यांग लाई हो नियो में थेन वाश्यांग लाम वकाशो ई प्यरन वयोरन नो आहा ओ जदी मतलब रातो है रोमांटिक सॉन्ग दे द रोमांटिक सॉन्ग अफगान सॉन्ग दे द रोमनी द रोमांटिक सॉन्ग्स दे सब ही होता यही वरता छे माय आईज ऑलवेज गेट जेलियस फ्रॉम माय हार्ट आई हाय यू नो व्हाई because you are so far away from my eyes ai hai and close to my heart oh ho, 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 ho. don't angry my sweet friend this is my first and last mistake be happy and keep me in your memories and heart okay the first half is dedicated to lee from my side yeah oh ma ka mistake na de kade na second half ma ura pakhto ke liye dir kh dir zabardast kha بیا د اغه نه علاوه تاسو ترکیش جبه هم جی جی زکه ترکیش دی بیا ولی زکه ترکیش ماډه زوت شاو کو دکه چې ما چې تیم دا خبره خو دې شاین نه دا خو چلو سکرین باندې هو سنو ما چې مونږه وا میډم وا اغه دې خو خوا نه نه خو دا څه کوم خبره ده چې دا سکرین باندې ویل نه نه خا نو بیا غیمه ته ویل چې تا ترکیش زدا کا زب تاسو نو سره بازم ترکیش تا خا نو اغه د پر تاسو ترکیش زګه اغه د پر ما ترکیش زدا کړه لینګویج خا دا و چې کوم سلام دی وی او څنګه خیدا کته په ترکیش کې نو څنګه بوي نو نسل سیناز و یو ایرن تھا
هاي دا دی چاینیز وی دا چاینیز وا ترکیش ترکی یو بل خبر وک دا کومه تبیخی چاینیز غون دخکار شو وا ترکیش کی وایم کنا اه وا نسل سینس ادنز نه ادم اسمت الله اوکے چې زمانو مې اسمت الله دی کنه او مانو ما ورنو پښتلا سرنګ یې خای او درته وای چې ترکیش جبري به سونه ټایم کیز دکا ترکیش ما ډیر تقریبا چې مت می کورس وکړو وای کی تقریبا دغه ما تین مونته کو درې مونته تقریبا ما ویل جواب او نه بعد می دد جی وفا شو ما پریک دلا او د پښې صحیح صحیح نو سمر دې زکړې د ترکیش تقریبا 40% مت رزي ترکیش ها ترکیش درزي ده بالکل صحیح ده امي لکه مونږه کله کله د سيو سونګ او کته یو سونګ ووري او سندره نه پاغي باندې پويږي چې دا سوي ترکیش کې ډېر په پويګم ډېر په پويګم چې نه په پويګم بیا دا انټرنیټ ګوګل کې ترانسلیټ کوم بیا دا یو ډراما هم سم یو خلګلی ونی کړه کنه د ترکیش کنه اورتغل صحیح ده نو هغه تا په ترکیشي کې تل کې په اردو کې ما ترکیش کې حق تلیدا او کې مه حق تلیدا اردو کې مه حق تلیدا ها او سو سیزن ام په ترکیش کې کتلی او سو سیزن ام په اردو کې او کتلو ډیر ښه اوس دا راته وای دا ماشاءالله جبیز د کول د زمونږ طرف ته دا ډیر خلک دي کې انټرست نه خو بهر خلک دي کې ډیر انټرست دي ډیر جبیز دا کوي بالکل ښه اوس دا راته وای چې میوزیک ته څنګه رالی میوزیشن خو باسه مې وړي کولی نه واته ما خو نو به دا سکول کې کمپټیشن کې او ما نتونه ویلو ملي نغمه هم ویلې او ما به ډیفرنٹ کیسې ما خوستلې دا د بچ پنه مل یونیورسيټي کوم د ډیفرنٹ یونیورسيټي مقابله وا کمپټیشن و مار او پینډی ارت کونسل کې ما ویلې دي دا میریټ کې مې غانې ویلې دي اسلام آباد پریس کلب کې مې ویلې دي خو باقاعده دې ذکر نه کړې ذکر مان دا مخبل ماشاءالله واس خو ها نو ولې چې 14 اگست مو ستیر شو تا وی چې ما ملي نغمیم ډیر دي نو زه غواړم ملي نغمه خبره سیدا خو ما تقریبا دتم کې ما امي هسپتال کې وازه بیا تقریبا زه پرون کلی نه راغلم ها او ما ته دا سوي ویل کنه دول ما 14 اگست کې ما خسانه دا وخسته نه نو دا اوس به دي نه اگست کې نه د هفته پر د دینه ما لا کوم ملي نغمي چې دی ویل دغه ته دی یادې راته دي دي خوځدم را خاص ته خو ته بور منه د په خاصل دی وجه دا نه ها نو د څه کې په کوم سندر دی او بور حاصل دی اگر ته لګه غوندي زمزمه کا پښتو کې ها پښتو کې بالکل ستا पस्तर गो की घड़ीगी जमामीना पस्तर गो की घड़ीगी जमामीना لک گل غند ہندگی زمامینا لک انور وند زلی گی زمامینا जवन में न तेरी गियारा बिलताना जमा लेवने जरदर पसीवी सरगर्दा न जमा स्तदस्तर गो बला वहलमा जानाना जमा و دزر قرار راشا مہربان زما و دزر قرار راشا مہربان زما تیرخا زما جوان دنا ستا محبت تے غیگ دستا زما جنات تے دستا پمینا بہر سا قربان وما وجانانا زما ہے ودزرک قرار راشا مہربان زما
ډیر ښه دا ته کوم سندرغاړي د وخت کم سندرغاړي اوري ماش سوار ډیر خو خو شتور کې ساتل ما خشم سحر شو خشم سحر او فیمیل کې چې اسملتا اسملتا او د دې ترکیش څنګه تعالی د زی مونږه خټر کې سندري او صرف دې لپاره چې موسیقي په غوګون باندې خلک نور خنو پويږي چې هغه سوي نو ته اوري ترکیش مې ولې نه ما ترکیش زه به تاسو پر واسه سپیشل واګه غانا بوایم د ترکیش او پلیز ها سنگلون چا گلار چر گل پمبه بلبل لار سینی سویلر سوینی لردی گل پمبه سنگلون چا گلار چر گل پمبه بلبل لار سینی سویلر سوینی چغرر گل پمبه گوزیاک مر لار ایلا birgun guchtun gitin inana madik gul pembe bizim illar sessiz bizim illar sensiz olamada gul pembe tuda amda sun bir turku gul pembe hala hep seni soylar sevini çağır gul pembe oy oy dedi matlab sade Believe me, my eyes always get jealous from my heart. Aye, aye. Why? Aye. Okay, sorry. Ha. This time my precious time in life is going to die in the center of river. Oi, oi. Please hold my hand and to run me with your beautiful life. Oi, oi, oi. Aha. Daus Turki ki wo da song che kamle da dagat dedicate te. Ar ta galta. Torto. ترکی کی ویدا سونگ ارتغل تا ڈیڈیکیٹ چے دا بنم اولا دا ارتغل او دا دا دی پریزیڈنٹ خو ارتغل غون دینوم دے گنا رجب تیر دو اغه نا اغه ڈرامی ول ارتغل یاد او مونگا اچھا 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 ها ها ډیر ښه دا راته وای چې خپل سونګز دی ویډیوز اوډیو دا ته جوړه اور ک جوړه کم کم سونګز دی چا دی ویلې دی کنا خپل نوې سندری دی ویلې دی یا هم ویلی دی سنو مې دو مخپل انځ والی غانا مې لیکلې دا هو یم هغه کړه نه کوم موجه کوم پس کاو به یم میوزیک ډایریکټر نو سره به مو کیسه کوم ها نو ته چې دا تا چې ویزه فلانی دي ته تلم پرفورمنس مور کړنال ته کې بیا کوم سندره وې ته ایتن کې ما د پاکستانی جتی مو سنگ دی جیسے فار ایگزامپل جا تو جے معاف کیا مجھے نبیل شوق ته دی مجھے جیسا سنگر بہت پسند ہے ها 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 سایر علی بگا ہو گیا دیر ښه ایما بیگ ہوگا ها ها صحیح ډیر زیات عمر نسمت الله چرالی थैंक यू सो मच कामयाब हो सी आओ अखपल सॉन्ग जर जर चिकम दे आगा तो कंपोज का चिमंग वो रुचि अखपल सॉन्ग संग दे सही ना मा हो दास पर उर्दू गाना बहु है मा पंज पे का छे गाना छे ठुली हुई अलशी का ना आओ जमांगा टाइम द प्रोग्राम खत्म दे नेक्स्ट बिया कर ले अखपल सॉन्ग सर राशि का ना बिया बे वो रु सही ना अच्छा ओके थैंक यू आओली दुन को उस मंगे और कोटी शान द मालू वापस रसाने की गु पखैर पुख्तनख्वा شی په خیر علی یو ریبیا نو تاسو خوند واغستل د پروګرام نزدکه چې د کی مونږ تاسو د خیر خېګړ د پاره چې کمی هلی ځل روان دی هاغم دی سحر سحر دام ډیر ضروری دی چې انسان یو پوزېټیو میسج چې کوم دی یو پوزېټیو خبره چې دا غزا تاسو پورې درور رسید بیا د اغینه علاوه بل خبره چې کوم دا غدا و چې باسد دی راغلی ول سنی خان راغلی و ټیک ټاکر چې دا اغی کانټینټ همیشه کومېډی دا خلق خندی دا اغی سره خبرې اترې دا اغی نظر دا اغی د کانټینټ باره کې او د ټیک ټاک باره کې او دا اغی د دې د پاره چې اغی ټیک ټاک څنګه راغلی اغی سره خبرې او بیا اسمت الله راغی نو دا خوګه کې مونږ یو څو زمزمې هم وورې دي او بس دغه تکي پروګرام ختم شو نو اوس به تاسو نه اجازه غواړم تاسو دا کولای شئ چې زمونږ کم د سوشل میډیا کم هاندلز دا وخت تاسو ښکاری تاسو تلی شئ زمونږ دغه پلیټ فارم چې د سوشل میډیا دی دلته تاسو مونږ فالو کولای شئ چې پاره کې زمونږ د هم پښتون فیسبوک اکاؤنٹ ته پاره کې زمونږ د هم پښتون انستګرام اکاؤنٹ ته پاره کې زمونږ د هم پښتون ټویټر اکاؤنٹ ته
او کینیڈی انٹلیکچوئل خلق چې کم دینو هغه په ټوئیټر باندې وی او زمنګا دا هم پښتون چې کوم یوټیوب چینل دی هغه هم تاسو سبسکرایب کړئ ځکه چې زمنګا د پخیر پښتون خانه علاوه زمنګا چې کوم ډرامې چې تاسو ډیر زیات خوخیږي نو هغه تاسو نه په هم پښتون باندې مسکیږي نو تاسو هغه په یوټیوب باندې کتئ شي خورس تاسو ټولو ته او خپل ډیر زیات خیال ساتئ پروگرام شروع کې ما دا خبره کړې و چې کورونا بلایټ نه اخلي سونه چې هغه تاسو سیریس اغستی تاسو مغه سیریس والی او ایس او پی خیال ساتئ په لوی الله مسپارم د الله پامان.